ستاسو په کلي کې ماښام په ځان په زور راولو ستاسو په کلي کې ماښام په ځان په زور راولو عجیبه خلک یو الزام په ځان په زور راولو مونږ د شعر د خاپیرۍ محتاج خلک نه یو مونږ چې شعر لیکو نو الهام په ځان په زور چې په یو حالت دی په والله د زړه زور نه ختمیږي په یو حالت دی په والله د زړه زور نه ختمیږي ماله دې ختم کو خو ستا د زړه زور نه ختمیږي هغوی د سره به په ژوند چېرته جړلې نه وي دا څوک چې وایي په ژړا د زړه زور نه ختمیږي او اخر تر څو به سړی ځان د جانان غم ته نیسي اخر تر څو به سړی ځان د جانان غم ته نیسي اخر تر څو به نو د چا د زړه زور نه ختمیږي دغه یو څو شعرونه نور چې دغه د مینې انتها دپاره هر څه دي دغه د مینې انتها دپاره هر څه دي چې ته زما شي دا زما دپاره هر څه دي دوه درې سګرټ یو څو خطونه ورسره ستا تصویر یاره زما د مشغولا دپاره هر څه دي ستا بې روخي ستا بې حسي او ما ته نه راکتل دا مې د عمر د ژړا دپاره هر څه دي چې تا ته ګران نه ښکاري خو ستا هېرول داسې دي چې تا د ګران نه ښکاري خو ستا هېرول داسې دي چې لکه په زور باندې سړی چې ځان له ساه بنده کي وطن په خپله پرمختګ وکړي څه ګرانه نه ده خو چې قاضي پکې غل ونیسي او غلا بنده کي دغه یو څو شعرونه نور دي چې درد له ورکړی دی غمونو له دې زور ورکړی درد له ورکړی دی غمونو له دې زور ورکړی او په څه خطا په ما ظلمونو له دې زور ورکړی د خپل ښایسته حسن له زوره ناخبرې جینۍ د خپل ښایسته حسن له زوره ناخبرې جینۍ ته څه خبرې بلا زړونو له دې زور ورکړی او سړیه بیا څه مصیبت درته پیښ شوی دی جوړ سړیه داسې چې منځونو له دې زور ورکړی که نصیبه وه د یو بل به شو هېڅ غم مه کوه لیونۍ هسې تعویضونو له دې زور ورکړی او را روان ژوند له دې څه سوچ کړی غازي نادانه که نه یوازې بس شعرونو له دې زور ورکړی اخري دوه شعرونه ویمه چې د مختصرې نه اوږدې ته لاړې واوړېدلې اباسین صاحب د مختصرې نه اوږدې ته لاړې واوړېدلې او لالي داګ کې مې قصې تړالې واوړېدلې د یار د سترګو ننګو او تش د شونډو صفت شیخه بس چپ شه نور کچې ته لاړې واوړېدلې